نو د دې قران نمونه ډېر زیات دي. یو نوم د قران کریم دی الکتاب. دا نوم قران کې ډېرو ځایونو کې الله مستعمل کړی دی. ذالک الکتاب سورۃ بقرہ کې وایي، کتاب انزل الله الیک سورۃ ابراہیم کې وایي، وهذا کتاب مبارک سورۃ انعام کې وایي. کتاب کاف تا باد د خپل معنی ده جمع کېدل. اگر ډیر خلق چې راجم شوی نو هغه ته عربی کې کتیبه وایي. تاسی بویلی وکتیبتن لبستها بکتیبتن، وی ډیر دسته د فوجونو دي چې موږ په فوجونو غړي وړي کړی دي کتیبه ده کړه. او کتاب تم کتاب وای زکدی کی سیاهی دارنګ حروف کلمات دا ټول راجم شوی او یو بهترین معنی پیدا کړی. الکتاب مانس پورا کتاب دے، پورا کتاب دا اللہ کتاب دا پورا کتاب دے. ہاں عمر بن شیراز سے بوے چھے دو میں صدی عالم دے اغم کتاب لکلے دے الکتاب خواہ پا نحو کے الکتاب دے. قرآن چھے دے نو دا الکتاب دے خواہ پا ہدایت کے الکتاب دے او کمال کے الکتاب دے. دویم نم ددے دے القرآن العظیم دیر لوی قرآن دے. قرآن دا قرن ندے قرن پہ وستوالی توئی. الحمدللہ ددے کتاب کلمی حروف الفاظ یو بل سپا ناشنا ترتیب باندے پہ وست شوی دی. یو بل سپا عجیب ترتیب باندے پہ وست شوی دی. قرآن کے بے ربط کلمہ نشتہ لے خواہ اگر چاچے ویلی اچھے دے کہ بے ربط کلمی دی اکا خلخالی دا خبر کڑے وا متول کتاب تازانی اتوئے وی تعال اللہ عما یقول الظالمون علوان کبیرہ ظالم دے بس کچھ خبرے ہو. عبداللہ این مبارک بویلی اللہ دا کتاب چھے دے دے دا کلمو تا چھو گوری دے حروب تا چھے اگورے دے ترتیب تا چھے اگورے نتبوے چھے قلائم دو درن پی نحر القواعی دے لکدا چھے دے یوم الغلل و امیل دے دے پیغل و زنانو پا غارو کی خواہ بے غوئی وی پا قلتو لہو احلا و سہلا و مرحبا بے خیری کتاب جا من خیری کاتبی وی مال چه ستڑه مشی کتاب و خی کتاب ده و خی اللہ لکلے ده. او دویم داده چه قرآن اگه کتاب تاوین پعلان وزن ده الکتاب المقرو اگه کتاب چه اگه لکل شوی نو اگه تا قرآن وی دانم اللہ سور حجر کی ذکر کرده ده وقتی آیات کی والقرآن العظیم اغلوی قرآن دنو سورہ حجر اتاوی اٹتر کدا ذکر دے دریم نم دے دے العزیز. العزیز کی دو معنی دی یو معنی العزیز دیر عزتن والا دے عزتن والا کتاب دے اس چا رواغستا غنم اللہ عزت تور کئی پی او دویم ماندال عزیز دا دا دی مقابلہ چوک نشی کولے لا یاتی الباطل من بین یدیه ولا من خلفی نیمخ کے چوک مقابلہ شی کولے انی رستا. سورہ حامیم سجدہ یو چولی خیات کے دانم ذکر دے وَإِنَّهُ لَكِتَابٌ عَزِيزٌ یقیناً دائیو کتاب دے چڑیر دے عزت والا دے
او ډیر زورور کتاب دی څوک مقابله نشي کولی. سلورم نوم یې دی المجید. مجید د مجد نه دی، مجد لوی او عزت ته وایي. دا ډیر اوچت عزتمن کتاب دی. الله وایي بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ، سورہ بروج یو شایات کې دا دے یو قرآن چې هغه د ډېر عزتونو والا دے او د ډېر اوچت شان والا کتاب دے. دا څو نوم دی؟ پنځم نوم دی المهیمن. مهیمن هغه چاته وایي چې هغه د نورو خلکو نگرانی کوي،